الله فرمایي چې د انسان د په سمه لار کړلو بهترین نصیحت یې ورته وکړلو ته د مو ولي الله ولي چاته وویل چې د انسان سره ښېګړه کوي انسان ته سمه لار ښیي مسلمان ته مسلمان یې نن موږ څه کار کوو هغه کفر دی نفس لمونځ نه کېږي دا چې کوم دی دا مسلاتو دا ټول د بغاوت خبرې کوو سنړې باندې کو سنو سبا هر چا بله ویډیو لګولي ځو سره ربه دا کې دا غلطي و دا کې دا غلطي و دا کې الله پاک خپل ولی صفات ذکر کوي چې مو ولی کې صفات دا دی چې خال غلطو نه ربوسي صحیح په توجه معنا په دنیا کې سړی غلط روان دی معاشیت تبو کېږي په تور ته نصیحت کې یاره داس ما کوه یا یو سړی په حرامه کې لګیا دی تور ته نصیحت کې دی حرامه یو سړی چې کوم دی هغه لمونځ نه کوي تی په منظر وړوي یو سړی چې کوم دی قرآن تلاوت نه کوي تی په تلاوت راوړوي دا هغه کسان دي الله ولي چې د خلکو روغه د انسانانو روغه د الله سره کوي دا د الله ولي دا هغه د الله دشمنانو سبېږي چې کوم خلک مسلمانان یو په کفر په فتوا لګي دا د یهودو چاڼ دی دا چې کوم دی مسلمان نه دی دا عقیده غلطه دا داسې دی و داسې بس نفرت ته اجتناب وکړه خلکو ته پازیټیو خبرې کول خلکو ته د نصیحت خبرې کول خلکو ته د شریعت خبرې کول خلکو ته نفرت خبرې مه کوئ تاسو بهلول پېژنو بهلول دا د الله ولي وارث راول بازور له چا دې پوښتنه وکړه ورته ویلې بهلوله څه کوي بهلول دې ورته کوي چې د خلکو و د الله پاک په منځ کې روغه چې ښه څه موده پاسې بیا ول د خلکو دې پوښتنه وکړه بهلوله څه دې وکړ په فیصله چې فیصله داسې وشوه چې الله روزي و خو خلکو نه منله الله روزي و خلکو نه منله نن الله مونږ ته روزي دی چې مونږ یو استغفار یو توبه وباسو الله دې مونږ توبه قبولوي الله دې مونږ روغ ختم ته یوسي الله دې مونږ تمام عبادتونه مني خو چې مونږ خو یو بله ورځ دا بهلول چې کوم دی هدیرې ته راورته پوښتنه وکړه بهلوله څه کې ورته ویلې چې د الله و د مخلوق په منځ کې روغه کړو بیا چې کوم دی ته واپسې وکړه ویلې څه وي څه دې وکړ په روغه چې مخلوق روزي دی خو الله یې نه مني کله مونږ قبر ته لوټ شو په دې قبر زندګۍ ته لوټ شو بیا مونږ یایو چې مو واورېدل ومنل دنیا ته مې یا الله ولږه چې نیک عمل کړو الله ورته چې نه ظلم یا مونږ سره الله روغې تللی دی نن هم د الله ولي هغه خلک چې کوم خلک هغه